عزت مندو مشرانو، قدر مندو مشرانو، غیرت مندو مشرانو، جرأت مندو مشرانو، او زما د دې وطن مخورو او بختورو او متورو د اسلام سپایانو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدای مبخا من په دې وطن کې اسلامي نظام غواړو، من په دې وطن کې قانون د شریعت غواړو، او منگا جماعت اسلامی د تیر نیم صدی نه په دې وطن کې هم دغه مطالبه لري چې ځمکه د الله مخلوق د الله دې د پاسه د الله نظام په کار دی. دا شپېته کاله د پاکستان واکمنو او حکمرانانو د الله د دین سره او د قوم سره او د پاکستان د نظریې سره فایو غداری پاکستان په دویسو کې تقسیم شو، پاکستان ټوټه ټوټه شو، پاکستان کې پانی او قیومیتونو جګړه راوچته شو، او تر اوسه پورې پاکستان یو ملت جوړ نشو او باز حکومت ته، او دا هغې د وجه نه دا وطن د مشکلاتو سره مخامخ دی. زما سوات، زما ښکلی زله سوات، چې دا په دې دنیا کې د دې دنیا جنت ته خلک د سویرلینډ خبره کوي، خو دا زله سوات د سویرلینډ نه زر چنده ښایسته وطن دی، سپرلی ښایسته دی. او خالق داد خان وایي چې د هرې دنیا سپرلی ښایسته وي، خو دا سوات هغه دی چې په سپرلي کې هم سره ګلونه ښایسته ګلونه، خو د دې خزان هم هغه شان ښایسته دی لکه د ماشوم دواړه کوګۍ چې ښایسته وي. دغه شان د سوات سپرلی او خزان دواړه ښایسته دی. دلته غرونه قیمتي، ځنګلونه قیمتي، د اوبو هره قطره قیمتي. دلته د دې وطن خلک درانه خلک، عزتمن خلک، خو دا وطن د مشکلاتو سره، د مسایلو سره، د اوږدې مودې نه مخامخ دی. او دلته په بازارونو کې نن خندا ختمه ده، دلته کې نن د خلکو د معیشت ملا ماته شوه. دلته د سن، د اوبو سن، دا ډېر خپه او پریشانه. او چې سوات خپه دی نو ټول پاکستان خپه دی. د هغې وجه وروڼه دا ده، سوات خوشحالي دا د پاکستان خوشحالي ده، د سوات خفګان دا د پاکستان خفګان دی. نن دا د مشانه جلسه دا دمی شان ایچ دا دے خبر اعلان دے چه دما محترم رو سوات یو زل بیا دا اسلامی انقلاب دا ملا ترلی دا دا سوات خلق یو زل بیا دا اسلامی ندام دا پارا دا جماعت اسلامی سرا وفاداری بیعت اظہار کو او اللہ سوات تے چنن دا گراسی گرون تو سوات دا پیغام ورکی چه دا زل سوات اسلامی گل دے دا دا اسلام قلا دا دا دین اسلام قلا دا. زما محترم پا دے وطن کے چہ دا سیاست دا کدارانو دا سمگلرانو دا دا ٹیمبر ماپیا او دا دا پراڈیانو یو کار دے، حقیقت دا دے چہ جماعت اسلامی دا دیانت سیاست، دا امانت دار سیاست او دا خدمت سیاست دا متعارف کرے رہے. دا غد زل سوات خلق چرا پریشن پا نتیجہ کے بے کورا شو، دا غد مردان، دا غد پیخور او دا دا پاکستان داریس اسے دا جماعت اسلامی خلقو خپل غیگم کولاو کرے رہے، خپل اجرم کولاو کرے رہے، او خپل دا بچو پشانے دا سوات دا خلقو دا بچو سرمینہ کرے وا خدمت کرے رہے. او دا غد وجرہ چنن دا زل سوات دا هر بچی و دا مشر پرکے دا جماعت اسلامی دا کارکنانو اغا خدمت اغا شما بلد او جوانده دا. دا ما محترم رو دلتا که زنن دا ضرور دا خبر کوم چرا دے ملکن دوی جن پا نم بانده دا با هر نر آغل پیسا اغا صبحی حکومت غا بن کرده دا. دلتا که دا دے ملکن دوی جن دا زخمیانو پا نم بانده
د بهر نه راغلی امداد دا صوبایي حکومت خوړلی دی، غبن کړی دی. دلته چې کمی جرنیټر راغلی وی، دلته چې کم سامانونه د ملکنډ ویژن په نوم باندې راغلی و، هغه نن د مردان او د چارسدې د نوابانو د خانانو په حجرو کې پرتې دي. او وخت به راشي، موږ به د دې یو یو شي حساب د دې خلکو سره به کوو. پاکستان کا مطلب کیا؟ زندگی کی قیمت کیا؟ ماں محترم اڑو، ضرور دا خبر کوم چلتا زمنگ او دوسرا پاس دلے دے اگر سلے چاگ پدے شان لکے دے جماعت اسلامی پر ٹکٹ دے میں میں پر ٹکٹ کامیاب شوے اگر ور غداری او بے وفائی او دے جماعت اسلامی سر ہو کر او اگر بیا دے پرویز مشرف مل گرے شا بیل پور مشرف سا دے پائیداری وکا بیا دے مسلم لیگ قاب سا مل گرے شا بیل آغوی سا بے پائی و غداری وکا ندے نواز شریف دے جنڈے لان دے دا غپا لمنک پناہ غستے را خوز زردہ ضرور دا خبر کون چکم سری دے اسلام سا دے کلمے دے جنڈے سا بے پائی کری اگر چرترا زلہ شانگلے و پادار کے دینشی او دبا ضرور دا خبر کوما چہ اگر لال مسجدی پہ شہید کرو اگر چہ دے جامع افسا معشومان پہ شہیدان کرو اگر پہینو لڑلے تمان چا چہ پرویز مشرب دیل شانگلے دلے تیک دار لور کرو اس مال تمان چرے دے پہ بڑا باندے دا او تاریخ بنا خبر ثابت کی چھ کم انجام دا پرویز مشرفی اکا انجام با انشاءاللہ دا غر ملگرو بھئی انقلاب انقلاب جماعت اسلامی پاکستان جماعت اسلامی پاکستان زمان ملگرو زمان مشرانو زمان زوانانو نن سوال دارے چھ پدی صبح کے دے این پی حکومت تے وی من قوم پرستی ہو حالات و خبر ثابت اکڑا چھ این پی دا قوم پرست تے زکا چھ پختن قوم سرد روسیانو جگل شوا دی درس ملگر تیا کرے وا پختنو سر دا امریکنیانو جگل شوا دی دا امریکی ملگر تیا اکڑا نو ثابت شدا خبر چھ این پی دا قوم پرست جماعت ندے پخوا روبل پرستو اس ڈالر پرستے او دلتا دا حکومت کمزے حکومت تے چھ دلتا سڑک جوڑی گی وی دابا پوچ جوڑی دلتا چھ کسی جوڑی گی وی دابا پوچ جوڑی چھ سکولونا جوڑی گی دابا پوچ جوڑی دا قبرستانونو نا چار چاپیرا دیوالونا جوڑی گی وی دابا پوچ جوڑی نا چھ پل پوچ جوڑی سڑک پوچ جوڑی کچھ سب پوچ جوڑائی جرگا پوچ کئی قبرستان نا دیوالو نا دا پوچ کئی نو دا صبحی حکومت سا کار دے دا دے ڈیر لی کار دے آغا یو کار دے چھ کرپشن غلاگانے کمیشننا او دا وجہ نرونو چھ لطول دنیا ایجنسیان نم دا دے خبر گواہی ور کئی چھ پتیر سنور کالکے پیپل پارٹی او این پی 4000 ارب روپئی کرپشن کہہ رہے 4000 ارب روپئی سمرہ کرپشن کہہ رہے لگی ہوا ہے سمرہ کرپشن کہہ رہے 4000 ارب روپئی کرپشن دا پیپل پارٹی او این پی کہہ رہے مارا پاکستان پہ 120 ضلعوں بعد تقسیم کا نو پہارا ضلع کے 33.3 ارب روپئی پہ ہر ضلع کے کرپشن شوے دے نو دمام اترم ارنو سوال دا دے چھ پہ 33 ارب روپئی باندے پہ سواد کی تعلیم مفت کے دیشی پہ سواد کی علاج مفت کے دیشی پہ سواد کی ہر کورتا دواتر سپلائی سکم رسے دیشی سڑکوں نے جوڑے دیشی دا یتیمانو او دا کنڈو کپالت پہ کے دیشی خود سویز بینک ڈائریکٹر اعتراب کئی چھ دا پاکستان دا سیاسی لیڈرانو او دا پاکستان دا جرنیلانو ستن میں
بلین ڈالر دا داغوی پا بینکونو کے پرات دی دا غو جلنو نندل تا غربت تے اوہ با غربت نہیں نندل تا مہنگائی دا اوڑا گران شو چینی گران شو چے گران شو ورچ گران شوے دال گران شو غوڑی گران شو دا ڈاکٹر علاج گران شو اور نن پا پاکستان کے دا غریب سرے پڑیران دا بچے پڑیران کی رزق لٹائی اور دا سرمایہ دار اس پی اگر تکی خوری دا جاگردارانو اور دا حکمرانانو اسنا موربی خوری دا دما محترم رنو رادائی چردے ظلم و زیادی حساب کتاب کو سوال دادے چھ پاکستان تا خو اللہ زمرد ور کری دی پاکستان تا خو اللہ دسرو قانون ور کری پاکستان تا خو اللہ کوئی لور کرے پاکستان تا اللہ مادنیات ور کری دی بیاور پاکستان بچے بچے دوار بینگ او دائم مقروض دے دل تک خو زریز مکرا بیاور تا دیکان او کیسان نہر دے پاکستان تا اللہ سمندر ور کرے بیاور لیتا لوٹ شرین دے زمانگا دا سروے او زمانگا دا ہوم ورک مطابق پا دریائی سوات دریائی پنچکورا او دریائی چترال کے دا اتل زرو میگاواتو بجلی پیدا کول گنجائشتا خود دلتا بیام لوٹ شرین دے دلتا بیام بچے دشپے پا تیارے ڈویتا تلسم امتحان دا پارا پا تیارے بان مجبور دے افسوس خدا دے دوی اعلان کرو چھ منبر خیبر پختنو تا سل یونٹ بجلی ماب کو دوی اعلان کرو چھ منبر بجلی ست دار لاہور نا پہ خور تراؤڑو خونند لاتین خواندانو خلق لاتین تب کینول او دلاتین تیرم نن پا بادار کے نمیلا دے گی زما محترم رو داغ پارٹی دا دا چکل را کرے دا دا پختن دا پار مصیبتوں راوڑی دی دا دے پارٹی پا حکومت کے پخوا دا کپن دا پار ٹوٹا نمیلاوے دلا دا دے پارٹی پا حکومت کے پخوا خلکو دا اڑو پا دے باندے چوکر خور دے نن دا دے پارٹی حکومت تے چو پٹول خیبر پختن خوا او قبائلی سمک ہے خودے مبخا کلی اران شو او قبرستانو ناباد شو نن این پی پا دی سبکے دلاشنو تجارت کئی نن این پی پا دی سبکے دا پختنو کو پری خرسے کئے نن این پی پا دی سبکے دا پختن کلچر تے زم خرس کئے او دلتا این پی بچو تا او دا سکل ما شمانو جینکو تا گڑا خی اوریانی او پاشخ ورائی او ویدہ دا پختنو کلچر دے زبین بابا دا پختنو کلچر نرے حیاء زمانگا کلچر دے غیرت زمانگا کلچر دے من مستیا زمانگا کلچر دے پوجرو کے دا معشومات مشرانو عزت زمانگا کلچر دے بورقا زمانگا کلچر دے لپٹا زمانگا کلچر دے پٹکا زمانگا کلچر دے دور اور عباب سرنے و ستار دا پختنو کلچر چرتم نرے پاتشنے زما محترم رڑو زما رڑو اے زما مشرانو اے زما دوستانو دا زمان پا تقدر کی سلی کلی دی سباب امن را شیو کنا دا گرانی با ختم شیو کنا بے روزگاری با ختم شیو کنا لوڈ شیڈنگ با ختم شیو کنا دلتا با امن نصیب شیو کنا دا دے طول سوالات و جواب ستا سو پلاس کرے کہ دا دے غلو پا زین دی دیانتدار خلقو سمل گرتیا اکڑا انشاءاللہ دا پاکستان با دا دنیا دا پارا مادل او مثالی پاکستان جوڑ شی خدای مبخا منگا سوارو اے دا سوات خلقو زخو پا دے وجہ پا جماعت اسلامی کے چھ زما ارمان دے او زما یقین دے چھ جماعت اسلامی حکومت راشی نیو دا سے ارز براشی چھ دا پاکستان دا چیف جسٹس پلاس کے با دا قرآن پا دے باندے دا انگریز دا کتاب پا دے باندے قرآن بای دا چیف جسٹس پلاس کے پا قرآن با پیسہ لکی دا تغیر اور دن پارا دا پا جماعت اسلامی کے ما زا
مرد مؤمن مرد، مرد مؤمن مرد. زما محترم رو زپ دیار مانے ما چ منز وخشی او وزیر اعظم آدانو کی او صدر پاکستان امامت تمخ کشی زپ دیار مانے ما چرش پہ پتیرو کے حکمران را پاسی او اللہ تپ جڑاشی چ خدایا گرین چوک من گورا کے او کپ بدخیلہ کے او کپ چترال کے او کپ کراچائی کے یو سڑے نہرو دشا تب زمان تپوس کے زدا غورز پہ انتظار ما چ بیا محمود و ایاز پہ یو سب کے پہ نظر راشی دغ حکومت تا خلافت وایو دغ حکومت تا شریعت وایو دا دغ نظام دا پارا ستا سنر جماعت اسلامی سرا ملگر کیا کو غوار ما زما محترم رنو زما مشرانو زما دوستانو دا وسائلو کمی نشتا منتر مغرب دا امداد ضرورت نشتا منتر وردین او دا امد دا قرضو ضرورت نشتا منتر دیانت ضرورت تے منتر خدیر امداد او دا نصرت ضرورت تے زدر تا گرنٹی در کوم که چر تا پاکستان وسائل دا خو خلق کو پلاس کراشی اتار ہزار میگاوات بجلی دا سوات او دا چترال او دا دیر سن پیدا کولیشی ستاسو سمر ضرورت تے ستاسو ضرورت 135 میگاوات ضرورت تے دا باقی ٹولا بجلی دا پاکستان تا منگا ورک ولیشو خو خدے مبخا ستاسو خود زمرو دکان پا خسارا کرے دا غلو دا وجنا ستاسو خود سرو کانون پا خسارا کری دا غلو دا وجنا دا دے وجنا رو دا غلو احتساب بپکاری دا اوٹ پا دریا باندے دا الیکشن پا دریا باندے دا پا آخر اکے ہم دا خبر اکوم چی دلتا سا خلق دے چگے ہوئی نارے لگئی منگ با توپان راولو منگ سیلاف را روان دے دا منگ زلزل را روان دا زمنگ سونامی را روان دے منگ دا گراسی گراؤن نا اعلان کو چی نبا نور پا پاکستان کے توپانو نرازی نبا سیلابو نرازی نبا زلزلے رازی نبا سونامی رازی پاکستان کے باوس دا اسلام بہار رازی دا قرآن بہار برا دی دا شریعت بہار برا دی دا غرب دا ترقی بہار برا دی دا مظلوم دا آہ دورے دلو بہار برا دی دا زراعت بہار برا دی دا باغنو دا گلنو دا پسنو بہار برا دی دا ما محترم رنو دا دغے بہار درا وستو دا پارا منسر تاونو کئی زینم پخپل استرگو چی ایوان صدر دا وقت پک ڈاکوان ناستی ایوان وزیر آدم چی دا وقت پک مجرم آزم ناستے دا ایوان صدر با دا عوام لپارا کولاو شی او صدر با سچر تلار شی نو صدر با دیالا جیل تلار شی انشاءاللہ تعالی اخلیم بخا این اسوات خلقو اگر مصر خلقو چا خپل پیران پا پنجرہ کے بند کرے رہے نو تاسو دا خپل سیاسی پیران نشے بندہ والے پیوا پنجرہ کے نن حسن مبارک پیوا پنجرہ کے بندے لبیک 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 دیو جنرلو چنچال تکے حسن مبارک پا پنجرہ کے عدالت توڑی راوڑی انشاءاللہ صدر آسے پلی زرداری دابم یوزل منگ پا پنجرک عدالت تا اوڑو راوڑو گیلانی با پنجرک با اوڑو راوڑو زمام اوترم رنو زمام شرانو لگ دا انصاب دور پکار دے دیر اتیارے تیرشوے دیر ظلمون مبرداش کرا دا سمر پہ مانے دے دکشولے غریبانانو تا بچی جاڑی پکور کے دا تعلیم بندو بس نشتا دا علاج بندو بس نشتا دا سیحت بندو بس نشتا اسلامی حکومت کراغے نواو رئی اسلامی نظام کراغے نواو رئی شل پیسد بمنگا اوڑا چینی چے غڑی او رج ارزانو اسلامی حکومت پراغے منگ با پشپگ میاشتکے لوٹ شیڈنگ ختمو اسلامی حکومت کراغے انشاءاللہ مرد مومن مرد حق دمام اترم رو اسلامی حکومت کر آگے نو تعلیم با مفت کو اسلامی حکومت کر آگے علاج با مفت کو اسلامی حکومت کر آگے نو دا حکمرانان
او غریبانان یو شان جون بتیرای الکا زسلور نیم کالا د دې صبح سینئر منیسټر د زنګلاتو منیسټر فائنانس منیسټر پلاننګ اند ډیولپمنٹ منیسټر پاتې شوی شهراز خان حسین احمد کانجو محمد امین خان دا فضل سبحان دا شبیر احمد خان دا مظفر سید دا ټول زما سره الکا مونږ خو چې استعفا ګانې ورکړې نو دا اسمبلی کې ګاډي ودرول پر ایک شو کې مونږ کورونو ته تللو په موټر سایکلو کې مونږ کورونو ته تللو یا خدای وبخښه زه خو د دې صبح ستاسو سینئر منیسټر وم خو نن هم په پېښور کې د کریا په کور کې اوسېږم او که زما سید منور حسن صاحب دغه پاکستان وزیر اعظم شاه زه یقین در کوم دغه شان د فقر ژوند دغه شان د درویشۍ ژوند هم دغه به اختیار کو دا پاکستان با دا به ترقی یافته پاکستان کو سکار د امریکې ره چې زما په ماما الکا د وړو قیمت په امریکا مقرری د غړو قیمت په هغه مقرری د چې قیمت په هغه مقرری نو ګیره زما ده او واکه د نهیده دا نه منم زه یم هغه ورځې لاړې چې د مور کبه دې لاړې هغه ورځې ختمې شوې چې د دې وطن پیسلې به جاګردار او سرمایه دار کولې دې وجنې رڼو نور دا حکومت مثال د چرګې ده چې دانې په یو کور کې خوري او هګۍ د بل په کور کې اچوي دا خو ظلم ده دا خو زیاتې ده چې خوري دلته حکومت دلته کوي او چې پاریخ شي بیا پرویز مشرف و تختی بیا مین خوریشی و تختی بیا دا وطن نبار لارشی انشاءالله داشتا و کمرانان دا نشی تخت دلی زمان سرا خدای و بخوا ستاسو لوی دشمن ستاسو پار لوی خطر دا هندوستان دا ایتم بمنا زیاد خطرناک شه استاسو دا کمرانانو کرپشن ده کرپشن ده دیو جن دا این دا ووٹ دا خلافت تا پارا آئندہ ووٹ د اسلامی حکومت ته پارا او یو ووٹ د ځان د پارا نه د خپلو بچو د پارا د آئندہ نسلونو د پارا نو مستقل امن د پارا د تعلیم او خوشحالی او ترقی د پارا په دې به ختم